سيدي يا رانو نه تا ودي روړې تا ونه ته هي او دا سره ستم د سې چې خان دي کنه د مچ دات خان چا وخړه د عبد الله لاله چې خان او ولا کبه بل ځای چې خان خو نور کې دې مساله کې چې جادو دی جادو دا ګریس ما یو ته زمنګ حکیم ویره دي دا غیره په خی میانو سیزن چې دغه د دینه روسته دی دا د چې پاخه شي کنه دې په میان پخې دا سم په خوده کنه چې د ترکی چې خان څه ته وي او د چکدری د بازار چې خان څه ته وي تاسو راشه تعالی ناسا په سرایلا یو زل دا د عبدالرحیم په نوم باندې دا چې خان دا چې کوي عبد الله لالا قسم دې که خوان دې در نه کنه نو پیسې زما نه والي د چې خان خو ما به چېرته په دنیا کې نه دي خوړلي زه دې ته ایران یم دا مساله زه وتیم ته چېرته جوړې مساله وای زه راوړه منه دا پخپله جوړې نه دې خپله تولی دا میان او دا چې خان میخان دا خرڅۍ دلته به تالاش ناڅاپه کړي یو ځل راشئ وی ګورئ ملګرو که خوند یې ونه کړه کنه قسم درته کوم چې پیسې دله زه درکوم چې خوند یې نه کړو دا بازار کې چکدری کې بازار کې چې څومره چې خان والی دا ټول بدله یې دا ور کاه دا مثاله کنه ور یا دې مایا ها دتا کم مایا وې دتا ګراس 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 مایا د بسر کوټو په خا او دا په جنې په دنان دي او دا بیا سړی وژنې دومره مزدار بوې دې يا عبد الرحيم عبد الرحيم غكوت يا رقا چل دي یاد کر لے اسے نچ گورا مال گپ گڑے رکھے داز منگا خوری دے ماشاءاللہ خکاری نہ خو پلارے وے ٹو لغب تیاری وے استاد دے ماشاءاللہ اخواتا نختے ولا دس یخا وادا اگے ناصاب دې دغه ته چوخه تو غونډې ته چړې ما چې راګوشو بس یکدم نه وا بدل اس دا وره ماشاءالله استاد دې استاد دا اوس چاول چاول د میا آرډر ورک میا را دي استاد ځان ته ور دي کورسو ته دې دا امیر صاحب خی صحت خدا جوړی زوم ته اوس ګوره ها هغه دکان کې هغه روډی چې ولاړه ګیټ سره چې بورډ دی وړو کې هغه را دي کومه لیکای پې شوی ا خرش دا خوري عبدالرحیم باربیکیو دی عبدالرحیم د هغه زید عبدالله لاله د میانو د سیخانو زید تلاش کنه نو سر زر عالم نن نن دې باندې خرم اوري ما یاد لري په سر کاوټو پوری تکو مدای نه ګنداز مونږه خورې جان دې عبدالرحیم عبدالرحیم باربیکیو چیکن پیس چیکن ملای تورګه چې مال نن مونږه مګورو دا دې دا میا نه ودا چې خان نن مونږه مګورو چې څنګه دې خالی کوئی سی پتو نہ ڈیر کر دنیا داری